صابر صاحب عمران خان چې اقوام متحده کې کم تقریر کړی دی او د ټولو پاکستانیانو زړونه ګټلی دي او ډیر جوور او ډیر زبردست تقریر یې کړی دی. نو زموږ د پاکستان څخه داسې خلک دي شر پسند چې هغوی د دې خلاف پراپیګنډي کوي او ډیرې ګډې وډې خبرې کوي. نو دې باره کې تاسو مینهوالو ته څه پیغام ورکول غواړي؟ مونگ لا خدے اور مونگ پیغمبر سلام صلی اللہ علیہ وسلم دا کریمہ کل چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دار سن مخ کے دا کریمہ ویل پکاری زبیا دی نوجوانان و طویل غالما چے پا امریکہ کے حچ کم حتاب کلے دے دا لکنو دا کرولونو نا دے پاس کلے دے اسلامی خبر اغا کلی دیا حچ کم تقریر کلے دے اسلامی کلے دے دا مونگ دا کشمیر دا پارے کلے دے دا مونگ دا پاکستان دوی او داسې عزت راوستو او زمونږ د اسلام یې داسې عزت راوست خدای د سره خو کې چې هغه ډېرې ښکلې خبرې کړې ژورې خبرې کړې دي د مونږ د پښتنو شملې پیوچته کړې. نو زه دې پښتنو ته او دې غون پاکستانیانو خپل ورونو مسلمانانو ته دا ویل غواړم چې یو انسان عمران خان ته یهودي هم وایي یو انسان ورته یو نسوارم وایي هر څه ورته وایي دا کافر دی نعوذ بالله پوه شوې. اب خدای ته پته یا اب خدای ته پته دی چې کومې خبرې کړي په هغې دوه منټه طارق جمیل صاحب بیان کړی دی ښکلی بیان یې پرې کړی دی هسه په خپل لاس میلو کړی چې زمونږ طارق جمیل صاحب ورته مسلمان وي نو مونږ ورته ولې نه وایو آخر ولې ورته مونږ نه وایو؟ مونږ کې صرف دونه غلطي دا ده چې مونږ چې کم هم زمونږ په ملک باندې کینی باچا نو مونږ ورته باچا وایو. باچا هغه خدای دی چې مونږ یې پیدا کړی یو باچا هغه غني باچا دی چې مونږ مونږ له ټیم په ټیم هر انسان له ځناورو له هر شي له هغه رزق ورکوي د رزق ځناورو سره مې هغه وعده کړی ده. نو زما وروڼو زه تاسو ته صرف دونه درخواست ځم زه ته دونه خبرې کوم چې راغون شي ما هغه پسې خبرې کوي لکه پاټو والې ما پسې خبرې کوي داسې نور خلک هم خبرې کوي یا خو چېرې هغه ګراني راوسته چېرې کو هغه ټکسونه ولګول خو زمونږ دپاره یې لګولي زمونږ د پاکستان قرضه ختمه یا ساغه سې نه دي لګولي. نو زه تاسو دا درخواست زما وروڼو هغه ډېر ښکلی تقریر کړی په امریکا کې په امریکا کې ورته غټ غټ به باچایان ناست وو چې ځان ته باچایان وایي خو زه ته باچایان نه وایمه زه باچا خدای دی چې مونږ یې پیدا کړی یو قسم مې دې په دې چې مونږ یې پیدا کړی یو باچا هغه دی چې غونډه دنیا پیدا کړی چې د هر ملک وزیر اعظم ورته ناست دی دا هر ملک وته غټې غټې سټې ناستې دي او دا داسې ملک چې د یهودیانو په ملک کې هغه داسې تقریر کړی دی اسلامي تقریر چې نن سبا زمونږ د پاکستان د دینه مخکې د عمران خان نه مخکې چې کومه وزیر اعظمانو ورکه قسم قسم مې په دې چې یو هم امریکې ته نه شو تللی او په امریکا کې څه په چینا کې څه په یو یورپ ملک کې مې هغه هغې تقریر داسې نه شو کولی چې هغه وکړو. نو جوان دی نه د چانې یریږي نه د چانې شرمیږي پار ځای لکه د ازمري ورځي پار ځای باندې لکه د ځوانانو ورځي پښتون دی په هره جلسه کې هغه لومبې کلمه وایي بیا د قرآن مجید یو حدیث وایي مونږ لیدلې ما لیدلې خلکو لیدلې زه نه د هغه د پاټۍ یم خو زه د هغه د پاټۍ یم زه د هغه د پاره هم خبرې نه کوم زه د نواز شریف د پاره هم خبرې نه کوم زما په خپله صرف حق او سچ وینا کوم حق او سچ وینا کوم زما خپله صرف او صرف شپږ سو روپیه دیاړي ده زه خپله ورځ سهار ځم او ماسخوتن راځمه نه مالی د عمران خان د کوره راځي نه مالی د نواز شریف د کوره راځي نه مالی د زرداری د کوره راځي نه مالی نه خیدر د کوره راځي په خپلو مټو یې ګټمه سهار ځم ماښام راځم خولې رانه په ګرمۍ کې بهیږي په سخته یخنۍ کې مونږ خپل کار کوو مونږ بیلونه بیل ورکوو د ګیس بیل ورکوو د کور کرایي بیله ورکوو نو مونږ ټوله هفته صرف درې زره څلور سو روپیه تی او مونږ په هغې کې کرایان هم ورکوو مونږ په هغې کې بل هم دغه کوو لکه زمونږ پاکستان به جوړیږي خو ټایم بهالي نن سبا چې هغه کم کارونه کوي او هغه چې کم جوابونه ملکونو له ورکوي داسې زمونږ یو وزیر اعظم هم نه دي ورکړی چې عمران خان څنګه ورکوي یا